آیا کله کله په دې ډاډه کېږي چې زه عبادت مې وکړ، یعنی لمونځ مې وکړ او صدقه مې ورکړه او بس؟ یوه د ورورۍ خبره مې واوره، هیڅ کله په عبادت باندې بسنه مه کوه. څومره چې د عبادت کوو کمې ګڼه او لا ډېر پسې کوه، ځکه که زما او ستا عبادت هر څومره زیات شي نو آیا د ابراهیم علیه السلام له عبادتونو به زیات شي چې د الله پاک پیغمبر و؟ پوهیږئ هغه هیڅ کله په خپل عبادت باندې نه دی ډاډه شوی. د قرآن کریم په آیاتونو کې ابراهیم علیه السلام خپل رب ته زاری کړي چې ولا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. ای رب په هغه ورځ ما مه شرموه، مه شرمنده کوه په کومه ورځ باندې چې ته انسانان بیرته را ژوندي کوي، په هغه ورځ چې نه مال او نه اولاد به د چا په کار شي مګر دا چې په پاک زړه باندې او انسان ستا حضور کې ودرېږي، په روغ زړه باندې. نه یوازې ابراهیم علیه السلام بلکې ګڼ پیغمبران علیهم السلام همدا عادت درلود، په عبادت باندې به یې بسنه نه کوله. زموږ قائد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ورته کار کړی. بیبي عایشه رضی الله عنها فرمایي یوه شپه رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت کوو، دومره یې وژړل چې ځمکه یې لنده کړه او په ږیره مبارکه باندې یې اوښکې راتویدې. سهار چې کله بلال راغی اذان دپاره نو ورخطا شو او حیران شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ژاړي، هغه شخصیت چې په دنیا کې پرې د جنت زیری شوی دی، نه یوازې په خپله بلکې ټولو امتیانو ته به یې الله پاک بخښنه کوي او جنت ته به یې بیایي، هغه ژاړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یې په حیرانتیا همدا پوښتنه وکړه چې آیا ته ژاړې؟ ویل چې الا یکونو عبدا شکورا، آیا یو نیک او شکر کوونکی بنده نشمه؟ نو تو هم په خپل عبادت باندې مه ډاډه کېږه، څومره چې عبادت کوې لا یې پسې ډېر که. دا نفس دا عادت لري، انسان طبیعتا داسې دی چې څومره ستړی مخته شي همداسې ستړی مخته کېږي، خو که په ځان باندې فشار راولي څومره چې زیات عبادت کوي همدومره به ترې خوند اخلي او ستړیا به دې کموي. ای ربه موږ په هغه ورځ باندې مه شرموه، په کومه ورځ باندې چې نه مال او نه اولاد ګټه کوي مګر دا چې یو څوک تا ته په پاک او روغ زړه باندې ودرېږي، هغه زړه چې نه چاته پکې کینه شته، نه له چا نه کرکه کوي او یوازې ستا له دین سره، له تا سره، ستا له رسول صلی الله علیه وسلم سره او ستا له نیکو بندګانو سره مینه کوي. السلام علیکم.